د ننګرهار مرستیال والی تمیم عارف مومند جلال آباد شاهي ماڼۍ کې د پاکستان ویزي عادلانه ویش په موخه د ولایتي شورا غړي امنیتي مسولینو علما کرامو مدني ټولنو استازو او د یو شمیر ادارو مسولینو سره مشورتي ناسته وکړه. د ولایت مرستیال تمیم عارف مومند وویل چې د ولایت مقام رهبرۍ د افغانانو عزت ساتلو او سهولت را مستکدو په موخه د پاکستانی ویزی لګول لپاره له اوږدې مودې راهیسې هر اړخیزې هڅې وکړې، خو لا هم د پخوا په څیر په یاده برخه کې ستونزې شتون لري. نوموړي وویل چې د پاکستان قونسلګرۍ هره ورځ شاوخوا 1000 تنو افغانانو ته ویزه لګوي، خو هره ورځ د خلکو شمیر له 1000 تنو زیات وي چې ګڼې ستونزې رامنځته کړې. د مشورتي ناستې له ګډونوالو غوښتنه وکړه څو د پاکستاني ویزي د عادلانه او منظم ویش په حق له ورسره خپل نظرونه شریک کړي تر څو په یاد برخه کې شته ستونزې حل شي. د مدني ټولنو په استازولۍ عبدالرحمن ماوین او نوراغا ځواک وویل چې پاکستان قونسلګرۍ په خپلو کړو ژمنو عمل نه کوي، که دوی وغواړي نو ستونزه حل کېدلی شي. دوی له مسؤلینو غوښتنه وکړه تر څو دغه ستونزه د حل په موخه په مرکز کې د پاکستان سفارت سره شریکه کړي او د حل په موخه یې جدي اقدامات وکړي. دوی همداراز د ویزي ویش پر مهال د نظم په موخه د یوې کمیټې د رامنځته کېدو او ویزا اخیستونکو ته د سهولتونو برابرېدو غوښتنې وکړې. د علما کرامو په استازۍ مولوي حبیب الله جلال آبادي وویل هغه افغانان چې په پاکستان کې ژوند کوي او یا هلته د سیاحت او نورو غیر ضروري کارونو لپاره ځي، ویزې دې نه ورکول کېږي او لومړیتوب دې یوازې ناروغانو او سوداګرو ته ورکړل شي. ده همداراز وړاندیز وکړ چې د ختیځو ولایتونو پرته دې د نورو ولایتونو خلکو ته جلال آباد کې ویزه نه لګول کېږي او نورو ته دې په مرکز کې سهولت برابر شي. د دغه ناستې پر مهال د پاکستان نوی ویزی لګولو په برخه کې د خ نظم راوستو سهولتونو ایجادولو او یو شمیر نورو برخو باندې خبرې اترې او پریکړې وشوه.